نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رب العالمین زمونږ د مسلمانانو لپاره د زندګۍ او د ژوند د تیرولو یو بهترین نظام جوړ کړی دی. هر قوم او هر ډله چې ژوند تیری د یو نظام لاندې به تیری، او که یو قوم او یو ډله د یو نظام لاندې ژوند نه تیری نو د هغې قوم زندگی او ژوند خرابي. دارنګې یو کور دی، هغې هم د یو قانون او د یو نظام لاندې ژوند تیری. د ټولو به مثلا دا فیصله کې ډوډۍ به ما غرمه خورو، دویمه ډوډۍ او ماښام مانځه نه پس خورو، سملو به مثلا د شپې، سار کاروبار له به سار وختي وځو، غرمې پورې به کار کوو. د دې نظام لاندې چې دی خپل ژوند تیری نو متفق وي او کار به ورته اساني. اکه د دې نظام نه ګډوډ شو، یو 10 بجې ډوډۍ خوري، بل 11 خوري، بل 12 خوري، یو کس ماسپښین خوري، بل مازدیګر خوري، بل ماسخوتن خوري، څوک سار کار لځي، څوک د شپې ځي، څوک د ورځې ودي، څوک د ماسپښین ودي، څوک د شپې ودي. ټول د کور نظام ګډوډ شو. نو چې یو کور د 5-6 کسانو د یو نظام لاندې خپل ژوند تیری نو ژوند یې مزیداري. که هغه نظام ګډوډ شو د ټول کور ژوند خراب. دغه رنګې د دې ټول انسان، بلکې زه به مسلمان واخلم، د ټولو مسلمانانو ژوند او زندگی به هم د یو نظام لاندې تیریږي. که دا مسلمان د هغې نظام پابندي کوي او د هغې لاندې ژوند تیری خو ژوند به مزیداري، او که د هغې نه لږ غوندې ګډوډ شي نو ژوند به خرابي. رونو هغه نظام د کم لاندې چې موږ له ژوند تیرول پکار دي هغه 2 څیزونه دي. یو ته قرآن وی او بل ته احادیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی. دا الله او د الله رسول د مسلمان د ژوند تیرولو دپاره د قرآن او د سنت، د قرآن او د حدیث په رڼا کې یو نظام جوړ کړی دی. او دغه نظام کم چې موږ له د قرآن او د حدیث په شکل کې راکړی شوی دی هغې ته اسلام وی، دین اسلام ورته وی. او رب العالمین پخپل فرمائی قرآن حکیم کے وردویت لکم الاسلام دینا
ما تاسو لا د ژوند د تیرولو دپاره چې کوم نظام خوښ کړی دی هغې ته دین اسلام وایي. هر قوم یو دین اختیاروي. زمونږ د دین نوم هغه اسلام دی. الحمدلله. د اسلام معنا سره تابعداري. زمونږ په دې دین کې د الله او د الله د رسول تابعداري ده. نو بس خبر آسانه شوه که مونږ په خپله زندګۍ کې د الله او د الله د رسول د تابعدارۍ په نظام لاړو نو خدای به هم خوشحاله د خدای رسول به هم خوشحاله زندگی به مزیداره. اکه د خپل ژوند کې مونږ د الله او د الله د رسول د نظام نه بل طرف ته لاړو خدای خپا د خدای رسول خپا نظام زمون ټول ګډوډ. اوسرونو د دغه قرآن او د حدیثو مطابق چې یو سړی ژوند تیری نو لاول به په ځان پیږي. هغه څیز ته چې دی په ځان پوهول غواړي هغې ته علم د دین وایي. علم د دین اسلام. مثلا یو سړی اودس کول غواړي نو په اودس په ځان پوهېږي له به اودس کوي. یو سړی کوي زه مونځ کوم نو په مونځ به ځان پوهېږي نو هله به مونځ کوي. که دله د اودس طریقه نه ورځي دله د مونځ طریقه نه ورځي نو دی نه اودس کولی شي او نه مونځ کولی شي. دغه رنګې که مونږ د الله او د الله د رسول د نظام مطابق ژوند تیرول غواړو نو په هغې به ځان پوهیو او هغې پوهې ته علم وایي. علم دین ورته وایي. هغه انسان ته د دین عالم وایي. د قرآن عالم ورته وایي. د پیغمبر علیه السلام د احادیثو عالم ورته ویل کېږي. نو مسلمان له پکار دی چې د خدای په کتاب په قرآن او د پیغمبر علیه السلام په کتاب په احادیثو باندې ځان پوهې کړي. قسم دې دی کې ستاسو د دنیا او د آخر د دواړو ګورې ګټه ده. دا نور که تاسو څومره علمونه ګورئ که نه لکه مثلا یو سړی و یاره ډاکټري یو اوچت علم دی بېشک یو بهتر علم دی. یو سړی وی انجینری یو بهتر علم دی. لیکن دا ډاکټرۍ او د انجینرۍ او د دې دنیا د نورو علمونو بعضې نمونې ګورې خدای حیواناتو لم ورکړي دي. صرف یو هغه علم چې هغه د قرآن او د پیغمبر علیه السلام د احادیثو سره تعلق لري دا فقط صرف انسان ته خدای پاک ورکړي دا علم دا بل چا نه ورکړي. قاری طیب صاحب رحمت الله علیه یو واقع لیکلې ده په خطبات کې خپله واقع نقل کوي. وی زه یو ځل دیهاتو ته لاړم بانډې ته. مونږ شهري علاقه کې اوسېدلو بانډې ته لاړو. وی هلته زمونږ رشته داران و هغوی کرم شپه وه. وی د بانډې هغه آب و هوا زما ډېره زیاته خوښه شوه. وی ما هغه ملګرو ته ویې رشته دارانو ته چېره تاسو خو مزې وکړئ ښکلې پاکه آب و هوا ده شنه بوټي دي دوړه نشته خاورې نشته لوګي پکې نشته د ګاډو شور پکې نشته. مونږ خو په دې شهري علاقه کې په دې ښاریو کې غر غورتان کړو لوګي دي دوړې دي شنه بوټي پکې نشته ګرمۍ کې سخته ګرمي په یخنۍ کې یخني وي. تاسو خو مزې وکړئ. وی ما ته هغه رشته دار وایي چې یاره واقعي زمونږ د بانډې ژوند خو ډېر مزېدار او ډېر اعلی دی خو مونږ د یو څیز نه ډېر تنګ یو چې هغې ته بیزوګان وایي. دلته بیزوګان ډېر زیات دی او ډوډۍ رانه تښتئ. که معمولي یو انسان د ډوډۍ نه اخوا چې بیزو راشي او ښکرې ونیسي ډوډۍ ونیسي رانه وتښتئ جامونه رانه تښتئ لوښي رانه تښتئ. ډېر زیات په مصیبت کې د بیزوګانو نه مبتلا یو. واقعي په دې بعضې علاقو کې دومره بیزوګان او بیزو له چې خدای پاک کومه پویه ورکړې هر څیز رانه تښتئ او څیز راله ګنده کوي کټوی به راشي دي کبور کې راله به یې واړئ بیا به رانه وتښتئ. د بیزوګانو نه ډېر تنګ یو. وی ما ته قاری طیب صاحب وایي د زهرو متعلق یو نسخه معلومه وایي ما چې ودرېږه یو نسخه جوړوم
د دې بیزوګانو نه خلاص کړو. خو که یو 15-16 بیزوګانې تاسو کله مړې شوې نو دا بیزوګان هوښیار شي دا یریږي بیا به نور نه راځي. وی هغه نسخه مې تیاره کړه اوړو کې مې واچوله، هغه د زهرو نسخه، او هغه اوړم بیا په تنور باندې پاخه کړل. بره اوچت دویم چت ته وختو، په هغه چت باندې هغه ډوډۍ ټوټې ټوټې کړه، په دې خیال باندې چې دا بیزوګانې به راشي دا ډوډۍ به وخوري دا به مړې شي. نو چې دا بیزوګانې دا نورې بیزوګانې مړې وویني نو نه به راځي، تښتي به. وی ډوډۍ مو ته چوره چوره کړله او یو ځای کې ورته په تماشه کېناست، وی دی کې یو څو بیزوګانې راغلې. نو که ستاسو خیال چې ته بیزو لیدې ما لیدې ده نو چې شي خوري نو لاول یې بوی کړي، پوز یې له یوسي د هغې نه پس یې خوله کې اچوي. دا عقل انسان کې دا عقل نشته او په بیزو کې شته. یو بیزوګانې راغلې چې دې ډوډۍ ته ونښتې، هغه ډوډۍ راواغېسته او بوی یې کړه، واپس یې کېښوده، لاړې. وی ما ملګرو ته وی چې معلومېږي دا چې دې کې جوړ موږ نه زهر زیات شوي دي، نه دا پوه شوې. وی خیر تماشه باندې ناست شو، وی دې کې یو 10-12 بیزوګانې راغلې، هغه هم پکې دي نور هم دي. چې راغلې هر یو بیزو چې ده نه هغه ډوډۍ راواغېسته او بوی یې کړه او بیا واپس کېښوده ډاړه. وی لږ ساعت پس یو څو نورې راغلې، هغې هغه نوړۍ راواغېستې، هغې هم بوی کړې، واپس یې کېښودې او لاړې. موږ وایي چې هلکه دا خو موږ نه زهر زیات شوي دی، دا بیزوګان پې پېږدي چې دې کې زهر زیات دی. وی چې لږ ساعت پس هم کتل، وی موږ خو هم ډېره ښکلی پخ کړې وه. وی داسې یو 30-40 بیزوګانې راغلې او هر یو بیزو سره په لاس کې یو شنه پاڼه ده، شنه پاڼه یې راوړې ده. وی هغه شنې پاڼې یو طرف ته کېښودې او راغلې او په هغه زهرو په هغه ډوډۍ یې شروع کړه، ټولې یې وخوړې. اجې څنګه هغه ډوډۍ خلاصې کړه مونږ ته مو یې نیغ نیغ ګوري، هغې ته پته ده چې دا شی خو دوی ښودی دی. وی بیا یو بیزو ورله هغه یو پاڼه یې ورپسې وخوړه او وی په هغه دغه د پاسه په هغه بال د بام د پاسه په هغه چت د پاسه بیزوګانې په ګډا شوې. وی ښه مستي یې وکړه او ګډې راګډې شوې او واپس لاړې، یو بیزو هم پکې مړه شو. دا خدای پاک د هغې په ذهن کې دا شی چولې دی چې د دې زهرو دپاره دې بیزوګانو چې دا نورې راوستې نو معلومېږي دا چې دې کې هم بعضې ډاکټرانې وې، طبیبان او حکیمان پکې وو، راوستل چې دا کوم نمونه زهر دي، دې له کومه نمونه پاڼه پکار ده چې هغه پاڼه سړی وخوري او هغه زهر پې ختم شي. ما ته یو ملګري دی یو تبلیغي جومات ته یو ملګري نه خبره کولی، افریقې ته تللی و، یو جومات افریقې ته تللی و. نو په افریقا کې هغوی چې هغه خپلې ورځې شپې تېرې کړه د ځنګلې ډېرې زیاتې دي، خصوصا د چایو میو دا بوټي موټي هلته ډېر کېږي. نو هغې کې یو ملګري و، هغه ځان سره د ویښتو د تورولو دا ډبي مبي ځان سره وړي و. وی زمونږ چې هغه خپل کال هغه ټیم پوره شو، یو ځنګل کې یو جومات دی د هغې نه بار راووتو او داسې نور و هغې ته کېناستو، ځنګل دی مزېدار، او په دې سوچ کې وي چې یاره اوس خو زمونږ سفر یا سبا بله ورځ پاکستان ته، نو پاکې جامې او خپل نوکونه موکونه م واغېستل او اجامت بجامت چې کم زیاتي ویښتو هغه م پاک کړل. بعضې ملګرو ویښته پکې سپین و نو هغې هغه دغه راواغېستل، هغه ملهم هغه خپل سپین ویښته پې وستوری. یو ملګری ناست دی او څوک چای مې پخوي، هغه ملګری ناست دی او هغه لګیا دی دا خپله ږیره وستوری. چېرې کلي ته ځو چې دا ویښته بعض انسان تور ویښته خوښي. وی دی کې یو بیزو راغله، وی چې بیزو څنګه راغله، وی دی ځان ته هغه ټول هغه دارو خوشته کړي دي، بیزو راغله او هغه لوښې ته ونیوه او ویې تښتو. وی چې ویې تښتو صاحبه غم خفه شو چې دا څه په مصیبت وړېدمه، دا خو زما دا ږیره نیمه به توره یو نیمه به سپینه وي، چې کلي ته لاړ شم دا به څه کوم، نیمه ږیره مې توره ده او نیمه ږیره مې سپینه ده، دا به څه کېږي. او نور دلته دا دارو ملاویږي م، افریقا خو ډېر غریبانان ملکونه دي، وړې وړې اټۍ به وي. اوس به څه کوو، مونږ ورته وایو چې دا لکه پاکستان ته ورسو که نه، نو لاول به تاله چې ته د دې څیز غم وکړو، دا ږیره به یې توره کړې بیا به کور ته ځې،
وی هغه وی چې دا جس کې برا پورې خلک څنګه خاندي ادا خلک وی خیر په دې سوچو وی دې کې یو بيزو رااله وی چې بيزو رااله وی دا پسې کوتک راواغی چې دا بيزو خود په دغه باندې ولما ایمو چې نه حیوان دی بس هغه پته څه پته لګی چې هغه ستانه هغه رنگو تختو چې هغه دا بيزو نو قبله بيزو ده وی خیر بل بيزو رااله یو ډکه ورته ډکه هغه ډکه اور کې خو یو مرګي چې په خول هغه سره خوا کې بيزو رااله ډکه اور کې خو چې کې خو هغه ډکه اوس وده چې اوس وده ده نو هغه ایری داسې ځان تراخ کړي چې ایری راخ کړي نو په لاس اوس هغه ایری رااله په ځان باندې مګي وی ما ورته وی چې لکه دا دې تاله خکاله کولا راوړل پوډر یې راوړل او دې بوټي کې څه زبردست کمال دی دا د رنگ چیرې دا ګوره دا بيزو دا ګړه کې اوس ودا او غیرې په ځان مګي مونږ ته نه نه ګوري وی خیر هغه چې ما شرمایو مونږ ته چې ګوره دا توکا دې کې څه چل دی دا مغه بيزو چې رنگ یې نو تختو دې رنگ کې څه چل دی تاله رنگ راوړل وی سړی مجبور وی چې مجبورم کوي هغه ایره راواغشته بيزو خلاله ایره راواغشته په دې ګیره باندې مکمل اومګلې او په سر باندې اومګلې پورا په ګیره او سر تور کړ وی چې څنګه په اومګلې جو 2 منټه تیر شو سر او د ګیر ټول وخته پرې وته سرم بالکل مکمل واختلال له د ګیر نم لاړل سړی مونږ ته په غوسه شو چې دا بل سره سلوبا دا به زم کلی ته نو خلق موجوده تبلیغ کې ته کال دې تیر کړو دې لپاره ته تلې کزه خلکو ته ډېر باندې کو منو دا خو زما خبره څوک نه مني یاره موږ هم پریشان او چې واقعي دا خو دې سړي سره ډېر زیات شو د بيزو هغه کرتب تم حیران چې ګور داسې بوټي راوړو چې هغه بوټي په وختو پورې ټول وخت نه ویخه وسره وته وی موږ هم پریشان او چې یو ورځ دوه تیر شو کنه نه هغه سړی ګیرم را زرغونه شو سرم او ته یقین وکړه چې کم وخته په سر او په ګیره زرغون شو تک تور راوته یو پکې سپین نو واپس هغه وخترو ټکیدل تک تور ما وی ګوره رب العالمین ته د خدای پاک ذات ته د خدای شان ته وګوره بيزو يم په دې پوي کړی دا اوس په دنیا کې یو ډاکټر او حکیم ته داسې بوټي نه معلوم چې هغه بوټي په وختو پورې کې او د هغې سره سپین وخته اوزي او واپس تور زرغون شي په ټوله دنیا کې امریکا کې او لندن کې وګرځا یو ډاکټر او حکیم به داسې پیدا نه کړي چې د علاج وسره وي مونږ وایو چې خدای اوس دا پته راته لګېده چې دا د کم بوټي ډنډرې او د کم بوټي څانګه و چې اوس مونږ هغه بوټي هم پیدا کړی وی کنه نو خبره مې رونو دې پورې کوله چې که یو سړی ډیر زیات هم دا وي چې دا طب یا دا حکمت یا دا ډاکټري دا د کمال شی دی یقینا د انسان د فایدې شی دی خو خدای په حیواناتو کې موږ داسې نمونې پیدا کړي دي چې هغې له هغه طب او حکمت خدای ښوولی دی چې دغه طب او حکمت د چا هم نه دی زده یو ګلکار وي یو انجینیر وي زه خشته کوټه جوړولی شم زه بهترین مکان جوړولی شم تاسو د شاتو مچۍ ته وګورئ په تیاره کې په پیټه کې دننه د اونې په ډټ کې دننه هغه کم کور جوړوي شپږ ګوټیز کور هر یو کور شپږ ګوټه لري او په داسې اندازه جوړ کړي چې ته یو کور د بل کور سره ناپ کړه نو پکې به د ویښته برابر غټوالی او کموالی بني دې مچو سره دننه پیمانې شته چې دا ناپونه پې اخیستي دي دننه ورسره بلفونه شته چې دا ناپونه پې اخیستي دي دننه دوی سره کم اوزار دی په هغه اوزار دوی لګیا دي یو کور د بل کور برابر د ویښته ذره پکې زیاتې او کمې فرق نه راځي دا خدای دې دپاره ښایي چې ګورې انجینیره ای ډاکټره ای طبیبه ای حکیمه پر خپل فن منازېږه ما په حیواناتو کې داسې حیوانات پیدا کړي دي چې ستا ته به خپل فن په اوزارو په لیباټرو زده کې او دغه حیوانات داسې حیوانات دي چې بې د لیباټرونو بې د اوزارو ستا نه ښه فن زده کولی شي یو څیز دی رونو چې هغې ته د قرآن او د حدیث علم ویلی کېږي دا صرف او صرف د انسان سره دی په دنیا کې به داسې هېڅوک پیدا نه کړي چې هغې ته د قرآن او د حدیث علم ملو شي قرآن او د حدیث علم واحد خدای انسان له ورکړی دی
انسان هم ډیره پاره پیدا کړی دی. که تاسو سوچوګئ کنه موږ ولې د دنیا د منډو تړه نورو پیدا. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. دې صورت کې خدای پاک د انسان د علم هغه ذکر مخکې کړی دی او د پیدایش ذکر یې رستو کړی دی. الرحمن رحمان خدای چې دی علم القرآن انسان ته قرآن وخو. ګوره د قرآن د علم خبره مخکې شوه. خلق الانسان انسان یې پیدا کړی دی. نو دا طالبان زمون سوال کوي چې دا خو آیات کې داسې ذکر کول پکارو چې انسان دا پیدایش ذکر مخکې او د قرآن د تعلیم ذکر وروسته وي. د قرآن د تعلیم دا خبر خدای ولې مخکې کړه؟ زموږ د علما ورته جواب کوي نه معلومیږي چې د انسان دا تخلیق او دا پیدایش صرف او صرف دې لپاره چې د خدای قرآن زده کړي. مقصد د انسان د ژوند همدار چې د خدای د قرآن نه دی خبردار شي، د پیغمبر علیه السلام د احادیثو نه دی خبردار شي. او کم انسان رونو چې د خدای د قرآن او د پیغمبر علیه السلام د احادیثو د علم نه خبردار شو، دنیا به مخي او دنیا سره سره به اخرت کې ډېر لوی مقام خدای پاک ورکړي. امام محمد رحمت الله علیه زموږ د امام صاحب رحمت الله علیه شاګرد دی. ډېر زیرک انسان تیر شوی دی او ډېر خوبصورت هم نوجوان پلار راوسته امام ابو حنیفه رحمت الله علیه له. ګوره دومره هوښیار دی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه له پلار راوسته د ماسخوتن د مانځه نه پس وی دې مې د صاحب راوسته ته علم وښایه، قرآن ورته زده کړه. دې ډېر خشته او مزېدار او خوبصورت او خشته ښکلې ویښتې پرېښي وو. نو دې امام صاحب ته ورته وایي داسې کار وکړه چې دې بوز او دا سر وله وخورایه بیا راوله چې دا ډول یې ختم شي. نو بویه ته سر یې وله وخوره نو بیا وله راوسته. وی صاحب دې مې راوسته. چې څنګه یې راوسته او کېناسته نو امام صاحب ورته وایي داسې کار وکړه چې دې بوزه چې دې قرآن یاد کړي نو بیا راوله. مطلب یې دا چې دې خو کشر هلک دی او نوجوان دی خوبصورته دی، پرېږده چې لږ زمانه پې تېره شي یو پوټې عمر یې زیات شي نو بیا به ورته شروع وکړم. قرآن باندې خو هم خامخا کال 2 کاله لګي. وی صاحب دا قرآن په یاد کړه بیا راوله. قرآن خو دې نه دی یاد وی نه چې لال یو میاشت پسې راوسته. وی صاحب دې مې راوسته ته د خدای دین وښایه، قرآن او حدیث ورته وښایه، فقه ورته وښایه. وی تا ته ما نه وي چې په ده باندې قرآن یاد کا. وی صاحب یاد یې که. وی څنګه دې یاد که قرآن؟ وی ته ما صاحب تپوس کو په هغه یو میاشت کې دننه دننه قرآن حکیم یاد کړی. نو امام محمد سے وی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ګوره هوښیارتوب دی. وی صاحب یو تپوس دنه کو کم سړی چې د شپې په اوله حصه کې نابالغ او د شپې په اخره شپه کې بالغ شي، د ماسخوتن د مانځه وخت کې چې دا خلک مونځ کوي دې وخت کې دی نابالغه دی، او چې داسې د شپې څه حصه ووته د هغې نه پس بالغ شو، دا سړی به د ماسخوتن مونځ کوي که به نه کوي؟ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وایي چې وخت چونکې باقي دی دې خو مسلې نو خبر کوي امام محمد صاحب، صرف قرآن یاد وی چونکې وخت باقي دی نو دی خپل مونځ وکړي، لاړه او داسې وکړه مونځ یې وکړه، دقې وخت کې دی بالغ شوی. دی ونه وایي چې زه دغه وخت کې نابالغ وم اوس بالغ شم، خپل مونځ یې وکړه. بیا د امام صاحب نه علم زده کړه او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نه پس د امام ابو یوسف صاحب شاګردي وکړه، د هغه نه علم زده کړه. چې دی کله وفات شو نو چا په خوب کې ولید، وی امام محمد خدای سره څه وکړل؟ وی خدای پاک ته چې کله ور مخامخ شو نو الله راته وایي چې ای محمده په دنیا کې مې ستا دا سینه د خپل کتاب نه او د خپل پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کړې وه، او کومه سینه چې د خپل او د خپل حبیب د کتاب د علم نه ډکه کم هغه د جهنم د اور نه ډکومه، زما وبخلې. اصلي ته تپوس کې وی امام ابو یوسف صاحب کم ځای دی؟ وی هغه زمانه بره مرتبه کې ناست دی. وی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کم ځای دی؟ وی د هغه تپوس مکوه خو ډېرو اوچتو مرتبو کې بره ناست دی. امام بخاری رحمت الله علیه چې کوم صحیح بخاری لیکلی دی او د احادیث یو بهترین کتاب یې لیکلی دی، ناشنا خشته کتاب امام بخاری رحمت الله علیه لیکلی دی. د قرآن نه وروستو
اصح الكتب بعد کتاب الله الصحيح للامام البخاري. او ما په خوب کې امام بخاری رحمت الله علیه 2 ځله لیدل، 2 کرته په خوب کې لیدل، او په دوارو کرته چې ما دې په خوب کې لیدل نو په دومره نورانی چهره مې لیدل تاسو یقین وکئ چې ما ویره د مخ نه داسې رڼا دي لکه د انور نه چې رڼا ځي، داسې نورانی چهرې سره مې لیدل، لوړ قد والا، خشته ښکلې پټکي والا، مزیدارو جامو والا، اوږدو لاسونو والا، دا ګوتې د لاسونه اوږده دي، یو ځل خو په مانځه ولاړ دی چې ما دې لیدلی دی او ما سره مصافحه هم کړې، او بل ځل چې ما دې په خوب کې ولیده دا ما طالبانو ته هم دا خوب نه دی ویلي خو تاسو ته یې وایم چې بیا بل ځل مې په خوب کې دې ولیده نو دې په یو لاره روان دی، په شنو بوټو کې یو پوله ده په هغې روان دی، د دې مخ نه یې داسې شغلې خېږي رڼا خېږي. نو ما هغه مخکې خوب راته په دې خوب کې رایاد شو چې دا خو امام بخاري رحمت الله علیه دی، نو زه ولا در په هغه پوله پوله ورغلم، نری پوله ده، نو ما ورسره ستړي مشي وکړو، لاس مې ولا ښکل کړل، دا لاس مې ولا ښکل کړل. ما صاحب چېرته ځې؟ وایي دا ځای کې دا مخامخ جومات دی او هغې کې درس لځم. مې دا کتاب ماله راکړې، نو هغه کتاب یې ماله راکړه او دې مخکې شو، کتاب مې تخ کې نیولی دی ورسره او دې مخکې روان دی چې د هغه شنو بوټو د هغه پولې نه ووت او هغه جومات ته نږدې شو. نو ما ته وایي ځه اوس ته دا کتاب ماله راکړه ورته ځه. مې نه جي زه به هم در سره درس ته کښېنم. وایي ستا به څه ضروري کار یې که نه؟ مې جي هېڅ کار مې هم نشته، زه به هم تا سره درس ته کښېنم، ته یقین وکړه. نو دې کښېناست، طالبان ورسره ناست، یا طالبان ټول په انتظار چې دی ورنه ټول ورته پاڅېدی. نو کتاب مو ته مخکې کېښود په رحیل کې، او د هغې نه درس شروع کړه. کتاب چې مې د سینګ کولی وکړه هغه د خپل کتاب و صحیح بخاري وه، د هغې نه درس شروع کړه، لګیا دی، زه ورسره خوا کې ناست یم، طالبانو ته لګیا دی چې هغه درس یې خلاص کړ. تاسو یقین وکړئ هغه بخاري شریف یې ماله راکړ. وایي دا ما سره بل شته، تا سره بخاري شریف شته؟ مې نه جي ما سره نشته. وایي دا ستا شو، ځان سره یوست. ما د هغې ډېر ښایسته تعبیر وویست. بیا نو امام بخاری رحمت الله علیه چې به د پیغمبر علیه السلام احادیث کله لیکل نو په ریاض الجنت کې د نبی علیه السلام د روضې مبارکې خوا کې لیکلي دي، ریاض الجنت کې، او چې په کوم قلم به لیکل کله قلم به تازه کاو او د هغې هغه بوره به ځان سره جمع کوله چې بیا به بل حدیث ولیکه نو قلم بیا په چاکو تیره که او بوره به ځان سره جمع کوله، او هر حدیث چې لیکلی د هغې نه مخکې غسل کړی دی او 2 رکعته نفل یې کړی دي، او چې بیا کله دی مړ کېده نو دا وصیت یې وکړ، وایي چې ما له غسل له اوبه ګرموی نو ما په یو رومال کې هغه قلمونو هغه څوکې جمع کړي چې په کوم مې د پیغمبر علیه السلام حدیث لیکلی دي، نو په هغه به ما له د غسل اوبه ګرمې کې. داسې عجیبه انسان نو جناب چې کوم وخت کې دی مړ کېده د یو بادشاه د لاسه د وطن نه هجرت کړی و، بعضې بادشاهان هم ظالمان دي، هغه ته بیا د خیرې مو کړی هغه بادشاه ته خدای تبام کړ. یو عالم په خوب کې ولید، وایي خوب اینمه چې د دواړو جهانو سردار مبارک راغلی ورسره ډېر زیات ملګري دي. ما ورمنډه کړئ چې صاحب تاسو څه کوئ؟ وایي ما ته نبي علیه السلام فرمایي چې د امام بخاري استقبال له راغلی یم. وی چې پاسېدم د هیبت نه منډې مې کړې امام بخاري کلي ته چې یاره څه چل خو شته. وی چې ورغلم د زنانو جړا مې واورېده. وی تپوس مې کوي چې اوس لږ ساعت مخکې امام بخاري وفات شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی د استقبال له راغلی. حضرت امام مالک رحمت الله علیه مدینه منوره کې به جناب اوسېده، او په مدینه منوره کې په جنت البقیع کې د هغه قبر هم دی، مشهور قبر دی، خلکو ته پته ده، او هغه ځای کې په ریاض الجنت چې کله هغه درس خلاص کړي او شاګرد ته تپوس وکړي، وایي صاحب څه چل وی دی خو راشه، وایي د ما دا شا وګوره چې شاید یې کمیس لرې که اوچته یې که لمن، نو په دې شا د پاسې یو زیړ لړم ناست دی او څو ځایه چیچلی دی. زر یې هغه لړم راوغورځوه، شاګردانو مړ کړ. وایي صاحب مونږ خو در باندې وختي پېښ شو، تا وختي مونږ ته لولې نه وې، یا لړم را پرېوته، دا خو یې تا لملا ټوله پړسولې ده. وایي هغه وخت کې مې د نبي علیه السلام یو حدیث شروع کړی، نو ما له حیا راتله چې هغه مې بند کړی و، تا ته مې چې راشه دا لړم راله مړ کړه.
دومره هغې سره د پیغمبر علیه السلام د حدیثو قدر و عزت و سره او دا یاد ساته چې ته د قرآن قدر کوې که نه دا داسې ویل که چې دا د خدای قدر وکړه جومات کې قرآن کتابونو القرآن شریف لا المارۍ جوړې کې سپارې والے هغې له کڅوړې جوړې کې کور د قرآن قدر او عزت کوي د قرآن دا قدر نه چې ته مړي سره مقبرې ته یوسې دا د قرآن بېعزتي ده ګورې یو صحابي سره چېرته قرآن حکیم مقبرې له نه دی تللی بعضې خلک قرآن مقبرې له وړي بلکل ګناه ده چېرته قرآن مړي سره مقبرې له وړل یا سپارې مړي سره مقبرې له وړل دا ګورې یو نسیده د قرآن بېادبي ده دا بېعزتي ده د قرآن دپاره که زاړه قرآن شریفونه او یو سړی یې ښخی او مړي سره په ډوره کې ښخ کړي نو دا خیر دی بیا لیکن قرآن حکیم د لوستلو قرآن شریف ګورې مړي سره یو نشی دا ګورې د قرآن لویه بېادبي ده نو د قرآن ادب وکړئ د خدای د کتاب دا د الله ادب دی د پیغمبر علیه السلام د حدیثو د کتابونو ادب وکړئ دا دې شوله که چې تاسو د نبي علیه السلام ادب وکړو نو امام مالک رحمت الله علیه ناست جومات کې د حدیثو درس ورکوي جناب یو سړی راغی چې راغی څنګه نو هغه سړی د خلکو په دې اوږو یې قدمونه راواغېشتل او مخکې راغی خلک هم حیران دي چې دا خو د امام مالک صاحب رحمت الله علیه درس دی او په دې درس کې خو د خلکو په اوږو قدم راړول دا خو ډېره ګرانه خبره ده چې څنګه راغی امام مالک صاحب ته وایي صاحب دا درس دې بند کړه هغه وایي درس بند کړه وایي لږ راپاسه امام مالک صاحب د خپل تاریخ کې لیکي چې د ما دا کلک ګمان راغی چې دا سړی لیونی دی لکه چې د خلکو په دې اوږو قدمونه راړول دا هم ګناه ده او د حدیثو درس بندول دا هم ګناه ده او ما ځان ته پاسول دا هم ګناه ده چې حدیثونه مې پاسوي وایم چې سړی خو لیونی دی خو ما چې راشه لیونی ځان دې زر خلاصوه هلکه ولې وایي چې پاسېدم چې راته رغاړه وزه راته یې ورته رغاړه وتم وی بیا ما ته وایي چې دا تندې راته خالي کړه چې دا تندې دې له ښکل کړم پوه شوم چې سړی خو لیونی دی خو د دین لیونی معلومېږي د ملا تندې لا څوک ښکلی د ملا سورې خلک نن سبا په تیږ ولي نن سبا ملا دې خلکو د معاشرې ناسور جوړ کړی دی سورې په تیږ ولي دې ما تندې ښکلی مې چې ښکل کړه چې تندې یې ښکل کړه وی ما ته چې یاره ورور یو تپوس ته نه کوم تا دا یو څو غلطۍ وکړه یو خو د خلکو په اوږو قدمونه راوړل دا ګناه دې وکړه دویم دا غلطي دې وکړه چې په ما د حدیثو درس بند کړه دریم ځل ځان ته تر غاړه باستلم او په تندي دې ښکل کړم دا وایي وی هغه سړی ما ته وایي چې صاحب دا ما غلطي وکړه حرس مې وکړه چې اصله ما نه بل څوک مخکې نه شي تا ته در تر غاړه نه وځي ما بېګا نبي علیه السلام په خوب کې ولید وی ته لګیا دلته کې د حدیثو درس ته ناست دی او د دواړو جهانو سردار مبارک سره د خپلو ملګرو راغی او راتلو سره اواز یې وکړه چې امام مالک شته وی چا ورته وایي چې صاحب هغه یې ناست دی ستا د حدیثو درس ته ناست دی وی اواز کې ورته وی تا ته چا وایي چې نبي علیه السلام دې غواړي وی ته په هیبت ورپاسېد او دا ولیدې داسې رپېدل د یارې نه وی نبي علیه السلام درته چې دې خوښه مه یارېږه وی ځان ته یې را تر غاړه باسلې او په دې تندي باندې پیغمبر علیه السلام مبارک په خپله ښکل کړی وی ما وی چې زه به کله اوس د امام مالک هغه سینې له ور ورسم چې بېګا د دواړو جهانو سردار مبارک پورې خپله سینه لګولې ده او هغې تندي له به کله خپلې شونډې ورسم چې بېګا پې د دواړو جهانو سردار مبارک خپلې شونډې لګولې دي وی صاحب ځکه مې د خلکو په اوږو قدمونه راواړول چې بل څوک رانه مخکې نه شي دا مې ځکه داسې وکړل امام مالک صاحب رحمت الله علیه ورته وایي چې تا دا خبره وکړه نو زما خبره مه وره نه ما چاته نه دی ویلي وی زما دې قسم په خدای وي په هغه ذات مې قسم وي چې کوم ذات زه پیدا کړم چې کله زه د نبي علیه السلام د حدیثو د درس ته ناست یم په ما داسې شپه نه ده راغلې چې په دغه کیفیت کې ما سره د پیغمبر سره ملاقات نه شوی هره شپه نبي علیه السلام را تر غاړه وځي او هره شپه مې ښکلی جناب چې د نبی علیه السلام د مبارک و حدیثو خدمت کوي نو نه به ښکلی چې د پیغمبر علیه السلام حدیث خلقو ته ښیي نو نه به ښکلی نه به یې را تر غاړه باسي دومره لوی مقام خدای پاک علماو له ورکړی د دین ګوره زه اوس مثلا
اسانه پښتو کې درته وایم. زه مثلا یو څو خبرې وکم، خدای مو بخدا د موږ د جمعات دا کار شروع دی پلستری ملستری، نو اخلاص سره چنده پکې واچوي د جمعات د جوړولو لپاره. خدای پاک به تاسو له اجر د مونږ ګوري نه بار چندې غواړو نه بار ګرځو، دغه ستاسو پیسې راغونډېږي یا بعضې مسلمان زمون خبرې ووري نو په خپله راوړي وي دا پیسې جومات کې ولګوي. نه چندې غواړو نه سوزکي ګرځو نه چاته ویم. یعنې دا مې په خدای یقین دی چې که داسې مې به یو 5-6 کسانو ته ووایي نو د دې په شان به 2 جوماتونه راله جوړ کړي، خو نه د سوال قصه مې نه لګي. بس تاسو خو زمونږ ملګري یې جمعې مانځله راځئ، تاو ته ځکه وایم چې اخلاص سره پکې چنده واچوي، خدای پاک به جوړي ان شاء الله. دا هم زموږ یقین نو چې دومره آبادي به جوړه شي، دومره لوی بلډینګ به جوړ شي. دا خدای جوړ کړو او تاسو د ملګرو په امداد او په تعاون او په دعاګانو خدای جوړ کړو. نو جناب زه چې مثلا یو تقریر وکړم او ما ته وروسته څوک ووایي چې پلان کې سړي ستا د تقریر صفت کو، ستا د خبرو صفت یې کو، نو زه به ترې خوشحاله یم. چې د ما د خبرو صفت کوي خدای ما سره مینه ده. نو ګوره رونو قرآن او حدیث ته چا خبرې دي؟ د الله او د خدای د رسول. نو چې څوک د خدای او د رسول د خبرو صفت کوي، د خدای او د رسول خبرې د چا خوښې دي، د خدای او رسول د خبرې چې چا زده کړي د هغې قدر کوي، دا د شوه لکه چې دي د خدای قدر وکړي او د خدای د رسول قدر وکړي. نو 2 خبرې دي، یو خو داسې وکړه هغه یو سړی وي کن عالما او متعلما او خادما ولا تكن ثالثا. یا علم ځکه نو عالم ځان نه جوړ کړه، یا طالب ځان نه جوړ کړه متعلم، او یا د طالب او د عالم خادم د ځان نه جوړ کړه. دې دریو کې یو ځان جوړ کړه، عالم یا شاګرد متعلم یا خادم. دریم نمبر ځان نه، څلورم نمبر مه جوړه ولا تكن رابعا. څلورم ځان نه جوړ لکې ګورې غرق بشي تباه بشي. نو یو خدای چې په خپلو بچو باندې کوشش وکړي علم وکړي. خدای پاک یاله 3 4 5 بچي ورکړي، یو بچی د قرآن علم ته وباسئ، د پیغمبر هم د حدیث علم ته وباسئ. قسم دې دقه بچی بستا د دنیا او د آخر د خیر ذریعہ ګورې وګرځي. ته خو باسم په قبر کې پروت دی، که بچی ستا د دنیا تعلیم وکړي او ډېر لوی تعلیم وکړي او ډېرې پیسې مو ګټي، تاله فایده نه در رسېده، په قبر کې پروت دی خاورې به. او که دغه بچی باندې ته علم وکړې روزي به هغه له خدای ورکړي. خبره خو د روزۍ ده که نه، مونږ خدای د روزۍ نه یو پاتې کړی، الحمدلله خدای پاک راله ښه روزي راکوي. زمونږ د طالبان په دې جوماتونو کې وګوره، یو طالب خدای ډوډۍ نه پاتې نه کوي، خدای پاک ولې ښه ډوډۍ ورکوي. عزت هم شکر دی د خلکو نه زیات دی، ډوډۍ راله خدای پاک مناسبه راکوي. د ټیک ده خلکو هغه به چرګان پولونی، مونږ له خدای له جوارو راکوي، خدای پاک هم نار نه پرېږدي. نو علم وکړه په خپلو بچو باندې، حفظ په د قرآن حکیم وکړه، عالمان ته جوړ کړه، قسم دی دنیا و آخر به هم د فایدې وي. یو عالم به د لویو قبیلو خلکو سفارشونه کوي د قیامت پر ورځ، یو طالب به د قبیلو د خلکو سفارشونه کوي د قیامت پر ورځ، یو حافظ به د شلګونو کسانو سفارشونه کوي د قیامت پر ورځ باندې. نو چې نورو خلکو له سفارش کوي نو واقعي ده چې د خپل مور دپاره، د پلار دپاره، د یار دوست دپاره، د خپل تربور دپاره، د ښځې بچو دپاره خو به خامخا سفارشونه کوي. نو خپلو بچو باندې د قرآن حکیم او د پیغمبر علیه السلام د حدیث و علم وکړي. دې کې مقسم د فایده ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. وی تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې قرآن په خپله زده کړي او بل ته وښیي. او یو روایت کې راځي او علمه، یا زده کړي قرآن او یا دا قرآن بل چاته وښیي. حضرت ابو هريره رضی الله عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابي دی او د پیغمبر علیه السلام 15,000 او 300 او یا احادیث د امت ته رسول دي. د نبی علیه السلام نه زده کړي دي، امت ته رسول دي. یو ځل ناست دی او د ریخم یو رومال سره لاس کې ډوډۍ خوري، چې هغه د ریخم رومال راواغشته، وی واه واه داسې کې ابو هريره يتمخط في الحرير. ابو هريره چې د ریخم په رومال کې پوزه سونی او بیا فوراً په جړا شو.
وی ما ته هغه وخت رایاد شو چې زه به په صفه کې مدینه منوره کې چبوتره ده دا صحابه پکې ناستو د نبی علیہ السلام نه پکې حدیث دا کول وی مدینه منوره کې به د لوګي د لاس سبون به هوښ پراتو دا ډوډۍ درک پنه لګي نو خلک براله لو زمون د سر نه بیلته ورکول وی د خلکو به دا خیالو چې ګنده لیونی دي لیونو له خلک شاټونه ورکړي لته ورا کولی او زمانه قسم په خدای وی چې مونږ به لیوانیان نو دا به مونږ د لوګي د لاس به هوښ پراتو وی اول د لوګي د لاس ډیر زیات تکلیف وراته ویلالم حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته دروازه کې ودرې د مجدیره وته امام ته چې صاحب ما د قران یو آیات خوایا وې دې کې مې غرض نو چې د قران آیات پراته دی خو وې دې کې مې غرض چې یو ما ته کور غویم بوزي چې خلک دا کور برته خو نو یو نوړې روړې برابر دی خوري وی هغه غریب لا تغبونه هغه کرم سنو وی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه وروته ایمه چې عمر تو درېګا یو دې ایمه چې یو آیات راته لغوندې خوایا وې دې کې مې غرض نو چې دې راته آیات خو غرض مې دا چې بلاله خوراته نه کوي کوړته مې بوزي او نوړې روړې بلاکی دې کې دوه جهان سردار مبارک راخکار شو چې راخکار شو پیغمبر علیه السلام مولید وسترګې مې خوشاله شوې صحابه چې نبی اسلام کولی داسې ازلون به روخانه شو ایماته چې ابو هريره دی خورا چې چل دی ایمه چې صاحب اوګېما وی راځه وی کوړته بوتل وی چې بوتلم تاسو کو چې کور کې سشتا بیبيان ورته وی چې یو جام په یو گاونډه لګېلی وی نبی رسول الله هغه جام پیدا سره واغشتل او کې خودل او ما ته وی چې ابو هريره ورشه د صوفي کې څومره طالبان دي جمعات کې هغه او بل आवाज کا وتا ټول زما ملمانه دي وی ما چې سب دی ولکه مې اوسوي چې یو جام په او د صوفي طالبان صحابه کرام کم از کم او یا بناستو زیات نه زیات 300 کسان بناستو نو دا خو 300 200 کسان دي دا بسنګ کیږي ویل کې می ګلم پیدا شو چې اوګه زېما ډوړې ته ضرورت زماري سیب او تخلق را غواړي وی خیر د نبی علیہ السلام د خبره د منلو نه خو بل چاره نه ویل عالم ټول میرا واستل وی چې میرا واستل نبی علیہ السلام ته فرمایي ټول دایره کې کېد یو ټول کې ناستل وی چې کې ناستل وی هغه جام مبارک راواغش په خپل غوته مبارک داسې لاس کې ونیو او یزوس ډیر زیات ګیله منه مچ د خدای رسول اوګه زېمو دا دومره خلک درا واستل یو ګوټ بام د دیو نشي وی ما ته چې ورکړې لوم بخي طرف نشورو کا او چې خي طرف ولا لمه ورکا نو ای आवाज یې داو چې د بس اسکه ایمار یې لکه وی چې او یې خي طرف ولا ته مړي غوسه په دې لکه رااله چې وګي زما په بوستوس کې ترې خوش قسمته نه وته غوسه شو او مې چې خدای رسول الله بس چې یوم په نه مړیږي ځکه ټول غریبان وګيري وی خیر چې هغه اوس کې لکته پاتې شو ایمه چې دا مال راکې ما دې چې دویم لورکا چې دویم لورکو چې هغه आवाज کو چې شابه د بس اسکه وی هغه مشکل لکته پاتې شو دریم لمه ورکل هغه مشکل لکته پاتې شو او پوه شو چې دا خو جام د پيو دی خدا خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم معجزه ده زمونږ د دوه جهان سردار مبارک له خدای ډېر لوی شان ورکړي داسې معجزه خدای ورکړي وي معجزه پیغمبر سره د الله طرف یو غیبی امدادي یو اسکل اخیره کې نبی رسول الله ټول مال شو وچراله دقه سره ابو مبارک کې جام ونیو ومه د جلاش ابو هريره زاوسس کشام وی ما په شونډه کې خو د چې د به اخلاص کوم زه کډې روګیوم وی شونډه په کې خو د جام نه خلاصې چې څنګه مې زیاتې ده وی ما ته شاباس کوي مې چې سب نشمس کې ایما ته چې تا خو جوړم به اخلاص کی کنه شابه دا اخلاصې ما بیا په شونه کې خو دې مسکې ما چې والله لا اجد له مسلکا قسم په خدای قدن دومره رکشته چې دا پکې ورواړو دومره مړ شو ای بیا مال راکړل زیب مانه واغشتل په لاس مبارک کې خو دې په خپل اوس کې خلاص شو دا قران او حدیث دغه صحابه کرام وګورم تر رسول په دومره لوی تکلیف هغه د پیغمبر علیه السلام نزد کړی دی او په دومره لوی محنت هغه د قران او د حدیث خدمت کړی دی عبد الله ابن عمر رضی الله عنه عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي
په ترمذی شریف کې حدیث دی وی اوږې شو علي رضی الله عنه غالبا وی دومره اوږې شم چې وای چې خدای کلمې مې د لوګي د لاسه بس پرې کېږي وی لارم چې د مزدوري به وکم یو يهودي باغ او ما ورته داسې د چون دینه وکتل چې مې ورته وکتل نه هغه په ما پوه شو ما ته یوازې وکړي چې دی خبره وی ما ته چې باندیسیا او یخنی مې شعر وه نو کمیس مې نو یخنی او کمیس مې نو یو سرمن مې ومونته نو په هغه سرمن کې مې سورې وکړه نو هغه مې په دې سر کې مې سورې پکې وردن نه کو امې راواغوستله چې یو پوټۍ ګزاره مې وشي ورله مې ما ته چې څه کې مزدوري کې ما چاو وی ما ته چې خانو مزدوري به کې خو دغه قاعده ده چې دغه دي چې یو برقه به راوباسي یو کجوره به درکړم که داسې کولی شي ښه پخه تمرتون بدلو که داسې نه شي کولی د پخپله مخه دی اوس یو برقه هغه برقه هم داسې برقه نه وه لکه زمونږ دا برقې چې دي به یې د څاروي سرمن ګنډلې وه نه به یې راوښکه په څلورو پنځو کسو به یې راوښکه باغ به یې پرې اوبه کوو یو دون ختم وی چې یو برقه مې راویسته نو ور برلم چې کجوره راکړه کجوره به یې راکړه بله برقه مې راویسته برمن نه کجوره راکړه یو څو کجورې مې جمع کړې برقه مې د بځای پرېښوله سړی ورته اواز کوي چې ته له غوندې ودرېږه د الله بنده ته خو ما ټول باغ اوبه کوو پنځه شپږ کجورې دې یوړئ ستا خو ما سره ډېره مزدوري کېږي وی ما ورته چې مزدوري به خپل کار کوي زما هسې نه چې د دواړو جهانو سردار مبارک روتي او چې در خولې مبارکې نه یو حدیث اوتي او ما نه هغه چېته ګډوډ نه شي چې دې احادیث زده کړم بس په دې زما ګزاره کېږي هغه پنځه شپږ کجورې مې وخوړې رامنډه مې کړې نبي علیه السلام راوتی او د هغه نه بیا احادیث زده کړل یو ټیم به هغوی نه ضایع کوو د پیغمبر علیه السلام نه به قرآن زده کوو او حدیث به دې زده کول شپه ورځ به ورته ناستو په لوږه او په نارو به سر نن موږ له خدای ډوډۍ هم را کړې نن موږ له خدای رزق را کړی دی موږ له مکان را کړی دی موږ له عزت را کړی دی موږ له فراخ روزي را کړی ده او دا د موږ یقین دی او دا ایمان دی چې دا جون هر څنګه چې ختمېدو والا دی مرګ راتلو والا دی د مرګ نه خلاصي ګناه لیکن بیا موږ د خدای دین ته شا کړی نورونو یاد وساتئ یو بچی دا د خدای او د پیغمبر دی کتاب ته وقف کې علم پیو کې که تاسو وایئ چېرې علم پیو کما ډوډۍ به څنګه چل کوي ډوډۍ به وله خدای ورکوي د ډوډۍ ذمه داري الله غشتر ما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها په مخ د ځمکه یو ګرځنده د حیوان نشته مگر چې څومره دي د ټولو روزي او رزق الله وي زما په ذمه داري او خدای به وله ښه رزق ورکوي مزیدار روزي به وله خدای پاک ورکوي یو بچی باندې قرآن یاد کې یو بچی باندې علم وکړي قرآن او حدیث په زده کې دا به قسم دې ستاسو لپاره د بچو لپاره او ستاسو لپاره ډېر لوی د سعادت او د آخرت د فایدې ذریعه دی وی چې عذاب قبر خو زموږ عقیده دا ده چې روح ته ملاویږي وجود ته ملاویږي دا روح په سجین کې پروتي خدای دې زموږ روحونه وساتي او د قبر سره یو کلک تعلقي لکه څنګه چې نور په کوم ځای کې د اسمان څومره زموږ نه اوچت دی اسمان نه لاندې خو موږ نه څومره اوچت دی او د ځمکې ته اثر را رسي دقه رنګې روح په سجین کې پروتي خو په قبر کې دا وجود خاورې ذرې هم دی نو دې سره خپل تعلق لګېدلی دی نو هغه روح ته چې عذاب ملاویږي نو د هغې په سبب به د وجود دې ذرو ته مو سره عذاب ملاویږي خدای پاک دې مو ساتي دا خو د اشهد ان محمد رسول الله او ځان له محمد رسول الله وی دا ولې ویل کېږي دا د ان د وجې نه ان محمدن دا ان راغی دا غي وجنه محمدن بوي او ځان له محمد رسول الله ان پکې نشتا نو محمد رسول الله بوي یو سړی د مور او پلار نه ازاری وي د پسې مونږ څنګه دی ګوره چې کم سړی د مور او پلار نه ازاری د مور او پلار عاق کړي وي عاق دې ته وي چې مور یا پلار ورته وي ما نه بخلې او غلطي د دې سړي وي د مور او پلار ني د پسې مونږ ناروا دي دارنګه کې سړی استاد عاق کی استاد ورته وي چې ما نه بخلې خو د دین استاد د قرآن او د حدیث استاد چې قرآن ورته خولي حدیث ورته خولي هغه او نه بخي
خو غلطی د دې شاګرد وي نو هغه پسې موږ لمونځ نه کېږي. خجی بعض خلک د اولیاء او کرامت نه مني، وی دا هیڅ نشي کولی، دوی ته دعا کوي. نو کرامت د اولیاء او حق دی، دا حقیقت ته چې اولیاء کرام له خدای پاک کرامت یو اعزاز او عزت ته وي. داس یو کار چې هغه د عقل نه باري او د یو ولی د لاس نه خدای پاک ښکاره کوي. دا بله خبره چې دوی هیڅ نشي کولی، نو هیڅ نشي کولی دا معنا کته کې چیرې قبر له لاړ شي او ته ورته چې ما جوړ کو تا جوړ کړو، دا زم یم چې دا نشي کولی، دا د خدای کار دی. تا نشي جوړولی ولی د خدای جوړای به څوک؟ الله. تا ته هیڅ نه تکلیف در کولی شي او نه د ضرر در کولی شي. د تکلیف او د ضرر مالک الله دی. دا خبره ټیک ته درسته ده چې تا ته څه فایده نشي در کولی، داسې فایده چې ته کومه غواړې ته به غوښتنه د الله نه کې. د اولیاءو قبرون لګوره چې دی څه دپاره دی؟ یو خدا چې د نیکانو قبرونه دي، د خدای پاک نیکان بندگان دي. نو هغوی ته هم دعا کوي او ځان ته ملته دعا کوي. او که ته هغوی وسیله کې نو زموږ علما جایز ګڼي چې خدای دا نیک ولی الله دی، د دې نیکو عملونو د وسیلې نه، د ده برکت نه، د وسیلې د وجې نه خدای په ما رحم وکړي، دا بالکل جایز دی. دا زموږ د دیوبند اکابر هم جایز ګڼي. نو دې لپاره ده. او په دې راځي چې د تعالی ما به جوړې زما د بیماري دې دا به ټیک کې، نو دا مال به زوی راکې، ما زما واده نشته چې زما واده شي، دې تعالی رااله. دا قصې ټولې غلطې دي. دا سیزونو کې به سوال صرف د رب العالمین نه کې، د خدای نه پکې. باقي د اولیاءو قبر لا شرعي طریقه باندې تلل ډېره لویه فایده ده. ډېره لویه فایده ده. دا به تر یا چې دا خو ګوره د خدای یو نیک بنده و، پکار چې زم نیکي وکړم، دعا به ورته وکړي، خدای ته به وسیله کې د خپلې دعا دپاره. د نارینه دپاره څومره وزن سونا چول پکوي؟ نارینه بالکل سره در نه اچوي. د سرو زرو ګوته نارینه دپاره اچول ګناه ده، یو معصم ګناه ده. سره در اچول د سړو دپاره بالکل منع دي. زنانو دپاره مسواک ویل بالکل پکار دي. زنانه چې څنګه نارینه مسواک مږي دغه رنګې زنانه مسواک مږلی شي. اگر چې زموږ د فقه کتابونه لیکي چونکې د زنانو اورې لږې کمزوري وي نو جوله ورته وایي، په دې فضایاو سره جوله دې مږي یا دنداسه دې مږي، لیکن مسواک هم صحابه بیبیانو چې څومره دي نو هغوی مږلی دي. او بعضې خلک وسیله نه مني، خو ما تاسو ته وایي وسیله او توسل جایز دی. زموږ دیوبند اکابرو لیکلي دي. او په برکت سوال کوم دا جایز دی. بعضې خلک وایي چې دا خو خورې دي، او دا خورې نه دي. خورې خو دي، خو په خورو کې هم خورې هم بویه که نه، دا مو د اولیاء سپکاوی مه کوئ. دا بعضې یو فتنه راوتې ده. بعضې خلک داسې راوتې دي چې د اولیاء احترام نه کوي، د هغې قبرونو ته وایي دا تیږې کاڼي بوټي دي او دا صرف خورې دي. دا غلطې خبرې دي. اولیاء د خدای مقرب نیکان بندگان تیر شوي دي، خوارې یې کړي دي، خدای ته نږدې خلک تیر شوي دي. د هغوی به د قبرونو هم احترام کوي، د هغوی د بچو به هم احترام کوي. او دا خبرې دا غلطې خبرې دي. دا د کاغذونو متعلق لیکي، نو کم کاغذ باندې چې د خدای او د پیغمبر نومي، لکه خدای زموږ د اخبارونه چې کوم دي دا اردو د پښتو اخبارونه دې کې سودا خرڅول ناروا دي، او دا چې ته ډډې ته غورځول پکار دي. د خدای د نوم یا د پیغمبر د نوم احترام پکار دی. دعا وکړئ الله زموږ په حال رحم وکړي. خدای د آفات او بلیات او مصائب او مشکلاتو نه په امان کې اوسه. خدای زموږ بچي عالمان کې، د قرآن او د حدیث عالمان کې، او خدای پاک چې کوم علماء کرام زموږ استادان تیر شوي دي، زموږ روحونه خدای د هغوی سره ملګري کړي. الله زموږ د دواړو جهانو خیر نصیب کړي. خدای چې چا د جومات سره امداد کړی دی او ورسره کوي، ته ورسره الله امداد وکړي. رب العالمین که څوک مریضان دي ته ورله شفا ورکړي. یو ملګری دی، هغه د بچي واده دی، او هغه ما ته وایي چې د جمعې دی ملګرو ته وایي چې موږ ته دعا وکړي. دعا ورته وکړي چې خدای پاک یې هغه ښادي په خیر سره تېره کړي، خدای پاک یې پرې خوشحاله کړي.
یو بل بنیادم دی ماته اوس په لار کې وایي څه مشکلات او تکالیف دي ورته دعا کوي چې خدای پاک د هغه مشکلات او تکالیفونه په امن کې وساتي خدای ولا خیر ورکړي یا الله چا د څه مشکلات او تکلیفونه دي خدای دا هغه مشکلات تکلیفونه ته په خوشحالو باندې بدل کړي خدای زموږ د خپل قهر او د غضب نه وساتي الله د بیت الله حج لم بار بار بوتلی کې زموږ خدای مشرانو بخي او موږ ته زموږ کشرانو ته خدای د اسلام د ژوندۍ هدایت نصیب کړي اخر وخت په خپل دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول گران و محترم اوریدونکو د مولانا محمد ادریس صاحب په 51 نمبر 61 کې تاسو د نیکانو بندگانو بیان واورید دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې ګیټ اشرف روډ باندې سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي زموږ د ټلیفون نمبر دی 252912 الله ویل بسردار رضا الله ویل بسردار رضا شپد میراج د گلزار رضا شپد میراج د گلزار رضا الله ویل بسردار